السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرانو راك سيبان وطولو هاگا دوستانو چه سما ویڈیو بانی فالو کی و ترین اچھا استفادہ کی بھی خادا و آبادو سے اللہ دیو کچھ طور روغ جوڑ اور در صحت پر جامعہ بانی سنبالو سے نن یو بل چون منگا در آرٹیفاکٹو نی یو سلسلہ شروع کری دا یو بل آرٹیفاکٹ پر حق لبا خبری کو در ریبریشن آرٹیفاکٹ پر نام سرے دیگی و مخی دینے چھے جمپ کو آگا ریبریشن آرٹیفاکٹ او داگی پاک لخبری ہوکو ټولو ډاکټر صاحب ته معلومه ده خو د یو ریفرشمنت په خاطر باندې یا دا چې یو یاداوري ورته وشي که چا نه هېر شوي یا یې فکر نه وي ورته شوی آرټیفیکټ چې دی دا اصلا اصلي اناتومي عکس نه دی یعنې دا یو مغالطه ده یو داسې شی دی چې موږ غلطوي اصلا د سکینې په اړه نو دې کې یو څه اشتباهات دي هغه دا دی چې کیدی شي یا د ماشین کوم یونټ چې تاسو استعمالوئ که هغه د هغې کیبورډ دی د هغې نبالوجي ده یعنی بټنې او شیان دي او یا هم پروب یا ترانسډیوسر دی یا د هغې مل فنکشن دی یعنی هغه په درست ډول سره کار نه کوي یا دا مسله ده او یا هم کیدای شي چې مریض کوآپریټیو نه دی موږ سره یعنی که څه رقم پوزیشن زموږ په کار دی یا غواړو چې مریض کوم حالت موږ سره یو کومک وکړي کومک یې په دې معنا چې کله کله د مریض کومک په تشخیص یا هغه د اورګان په لیدو باندې ډېر زیات اثر کوي په اسانۍ سره موږ اورګان لیدلی شو یا هغه دی چې مریض کوآپریټیو نه دی او یا هم بل مشکل په دې کې دی چې مثلا موږ نه خپله اشتباه کېږي یعنې په دې معنا چې موږ هغه وینډو صحیح نه شو پیدا کولی یا هغه وینډو هم صحیح نه ده پیدا کړې کومې نه چې باید دغه عکس واخیستلی شي او اخرنی څلورم علت یې ممکن کېدای شي چې دا وي چې هر څه صحیح وي خو موږ د هغې هغه ترجمه یا انټرپریټیشن غلط وکړو یا اشتباهاً رانه وشي نو که دا تشخیص بل چېرته ځي یو بل کوم ډایګناسټیک چون دا یو ډایګناسټیک تشخیص دی او دا یو بل ریفر ډاکټر تاسو ته دا نفر رالېږلی وي هلته ځي بیا هغې کوم بل سټپ یا هغې کوي ورباندې پروسیجر یا هر شی چې هغې پلان دی نیکسټ پلان هغه کوي نو کله چې مریض خلاصوي وګوري چې چون موږ انټرپریټیشن غلط کړی دی یا اشتباهاً موږ نه شوی دی نو دا بیا یو غټه مغالطه ده یو مسټیک دی دې خاطر چې دغه شیان موږ نه ونی نشي کوشش کوو چې په دغه تشخیصیه برخه کې خپل هغه تصویر په درست ډول چې تصویر په خپله خبرې وکړی شي حتی موږ خو به واضح خبره ده چې یو څه هغې کې یو تفصیل خپل لیکو چې ما فاینډینګ زما څه شی دي خو بیا هم که چېرته داسې عکسونه موږ چا ته ولېږو یو بل چېرته یو بل ملک ته حتی ځي نو بیا تصویر په خپله وایي چې ما کې څه دي یعنی یو تفصیلي تصویر دی یو ډیټیل عکس دی نو په خپله تصویر به خبرې کوي بیا هم ریوربریشن آرټیفیکټ دی په عمومي ډول یې درته ووایم چې ریوربریشن آرټیفیکټ په هغه صورت کې منځته راځي ډاکټر صاحبانو کله چې ساوند یا دغه د ساوت یا غږیزه موجه چې ده دغه ساوند چې کله بند پاتې شي د دوه مضبوطو او د قوي ریفلکټونونو ترمنځ یعنې دوه داسې سټرکچرې دي چې هغه سترانګ ریفلکټورز دي د هغې په منځ کې دا ساوند بند پاتې کیږي دا کته پورته پمدې کې باونسینګ کوي یا جمپ وهي پمدې غزه کې ساوند پاتې کیږي د دې عکس د دې جمپ په ساحه کې مونږ ته داسې تصویر ورکړي چې هغه کته لاندې ورکړي یعنی همدغه ساحه څو ځل رسمیږي خو په کته ډول سره یعنی په ډپت کې کته په انفیریر ساحه کې بیا هغې نه چې کته هر شی مونږ ته دغې هغه اناتومي یو خو هغه لیدی نه شو ځکه چې هغه په دې آرټیفیکټ کې بنده پاتې شو د دې شاته پټه پاتې شو دویمه خبره دا ده چې دا یو مغالطه منځته راوړي هغه کېدای شي کوم ډاکټر چې تاسو ته مریض ریفر کړی دی هغه ډاکټر د الټراساوند یا د ساوند په هکله کوم معلومات نه لري یعنی دا د هغه فیلډ نه دی نو هغه هم تشویش کې کیږي هغه د پاره یو غټ سوالیه پاتې کیږي چې دا څه شی شو په منځ کې دا یعنی څه دی آیا کوم فورین باډي ده آیا کوم څه شی دی یعنی دا کوم مریض کوم وخت کې عملیات شوی دی کوم ډاکټر نو څه پاتې شوی دی هغه چون د الټراساوند سره کوم هغه نه لري البته کوم تعلق ډیر زیات نه لري نو هغه د پاره هم دا یو سوالیه ده په دې خاطر چې دغه مشکلات حل شي او دغه منځ کې کوم دغه پاتې نشي زه تاسو سره د خپل سپینه تخته یا وایټ بورډ در سره شریکوم په دې اساس به کېدای شي د ریوربریشن آرټیفیکټ لږ زر آسان شي راځئ چې زه تاسو سره د وایټ بورډ یو واري شریک کوم ښه په دې ترتیب سره ما مخکې تاسو ته وویل چې ریوربریشن آرټیفیکټ چې دی دا د ساوند یا دغه موجه په دوه مضبوطو او فلکو یا د هغه ارګانونو یا د دوه هغه ساختمانونو ترمنځ د موجه بند پات کیږي چې هغه ډیر قوي منعکسه شیان دي هغه ساحه ډیر قوي منعکسه ده یعنی ریفلکتورز دي مثلا
کچرتا مونږه دا زمونږه د ساوند یا د ترانسډوسر یو برخه ده چې دیز نه فکر وکړي چې تاسو ته ساوند له دیز نه واردېږي او فکر وکړي چې دا یو ترانسډوسر ده زه پر سامې کې ډیر خنې ما خو فکر وکړي چې دا ترانسډوسر ده او ساوند له دیز نه ښکته خواته راځي اوس کچرتا مونږه دلته داس یو اغول لرو چې مثال خبره ویل شو پریکارډیال ساحه ده یا پلورل ساحه ده هغه پلورل سپیس یا پریکارډیال سپیس دا یو مثال درته درکوم نو کومنګ وګورو البته یو سپیس موجود دی یعنی د ویزسرل ایریا او د پریټل ایریا ترمنځ ډیر یو کم ساحه موجوده ده چې تقریبا مونږ ویل شو چې د زړه ساحه کې البته تقریبا د 0.4 ملي متر په اندازه باندې هغه کومه پرده چې ده د پریکارډیال سپیس یا د پلورل سپیس اړ لري کوچنی او ډیره کم ساحه هغه موجوده نو اصلا د هغه دوه پردو ترمنځ چې یو پریټل او یو ویزسرل ایریا دا زبدا د سل ګلوی رسم کوم په دې خاطر چې مونږ ته د تشخیص د دغه کې د تشریح کې لږ اساني شي دا ساون چې کله دې نقطو ته راځي ډاکټر زمانو د صحت ته راځي له دې نه ښکته کله چې ساون ښکته دلته راشي د داخل ته دا دې ته راځي او بیرته ښکته نزي ځکه دا ډیر سترنګ ریفلیکټور په صفت باندې دلته کار کوي نو دا ساون په دې ساحه کې باونسنګ کوي په دې ترتیب سره ساون خو په دې ډول سره نه کوي خدا په دې خاطر چې تاسو آسان شي رسم شي نو اوس دغه عکس د دې زی کته مونږ ته ورکوي لکه په دې شکل سره په دې شکل سره د دې رقم سره هر څومره چې د دې بیا غا موجه ده دغه په خپل یو ریوربریشن ارتیفاکت دی دغه اصلا دغه ساوند یا دغه موجه له دې نقطې نه کته نه راځي ولدا چې شاشو دا د کوم زینه شو دا هم دغه عکسونه دي لکه زبانو دغه چې کله دا موجه لدی زین دی زی کورزی دلته یو عکس جوړیږي بیا له دغه نقطې نه دقت ته راځي بیا لاندې دا بل جوړیږي بیا له دینه پورته زی دا د دې عکس دی اصلا د دغه ساوند یا د ساوند چې په دې نقطه کې بند پاتې شوی دی د دې هغه کته پورته تلل یعنی کته پورته زی دا ساوند په دې نقطه کې چون بند پاتې دی او کته نشي تلل نو ام دغه کته پورته تلل د دې عکس ورکی لاندې ساحه کې دا د ریوربریشن ارتیفاکت په نامه سره دی په ساوند کې ډاکټر سیوانو اکثره ډاکټر سیوان بلکې ټول په دې باندې د فزیکس په اړه باندې خو پوهیږي خو بیا هم چې کچانې شي ویني دا د ریفرشمنت په خاطر باندې ساوند چې دی ډاکټر سیوانو دا یو کته حرکت کوي سیدا په سټریټ لین باندې ځي هر چیرته چې کومه اناتومي وویني مثال خبره فکر وکړئ دا یو اناتومي ده کله چې دا ریفلیکټ کی دا بیرته بیا په همدغه نقطه کې بیرته پورته خواته راځي یعنی دا ساوند کته راځي او بیرته د ریفلیکشن نه دا په دې باندې ډیپند کوي چې ته په کوم انګل باندې دا ساوند لګې یعنی هغه انګولیشن مهم دی که په 90 درجه باندې لګې بیرته به په 90 درجه باندې ساوند راغی بیرته په 90 درجه باندې پورته تاسو راځي دا ما صحیح نه چې کوم ځای کې اناتومي ده لکه دلته چې دا اناتومي دا دی پورې اړه لري چې دا تاسو انګل څومره دی دلته چې 90 درجه یو ځکه سیده راځي او بیرته پورته ځي نو په دې ساحه کې کله چې ساوند دا وهی او دلته بند پاتې کیږي دغه ساحه چې موږ ګورو دغه کوم خطونه چې پخ کړل دا خطونه اصلا د دې هر یو لکه لدی زنه د نقطې پورې بیا لدی نه د نقطې پورې بیا کته دغه کته پورته دلته رسمي کې کته دې ساحه کې دا یو خبره ده بل پر ریوربریشن ارتیفاکت کې یو مهم شدا چې تشخیص به څنګه کوو یعنی کوم کریکټریاګانی دي یا کریکټرستکس دي چې موږ ویل شو چې دا ریوربریشن ارتیفاکت دا بل شي نه ده د هغې لپاره به احتیاط دالار ده یو خبره دا ده ډاکټر صاحب دغه مسافه چې څومره ده یعنی له دې نقطې نه تر دې نقطې پورې دغه مسافه دا به اگزاکټلی د دې په اندازه باندې یعنی دا مسافه او دا مسافه به سره یو برابرې یا یو شی ده دویمه خبره دا ده چې دا به کته انفیریرلی جوړیږي کوم ساحه کې چې ساوند یا ساوت بند پاتې شوی ده لاغې نه به کته جوړیږي او بل خبره په دې کې دا ده چې باید دوه سترنګ ریفلیکټور موجود وي لکه په دې کې چې دغه دوه ساحه ما تاسو ته مثال درکړه د پریټل او د ویزسرل ایریا وا چې دا یو پریکارډیال سپیس دی مثال خبره مخصوصا هغه ډاکټر چې ایکو کارډیوګرافي کوي یا هغه ډاکټر چې مثال خبره هغه ګوري په یو ساحه کې کېدې شي او بي جی وان ساحه وګوري په دغه ساحه کې یو آی او ډی موجوده وي یا یو بل فورینګ باډي په ساحه کې موجوده وي نو د هغه په ساحه کې چون ساوند بند پاتې کیږي او باونسنګ کوي اپ اند داون اپ اند داون هغه عکس تاسو ته ښکته ورکړي د ریوربریشن ارتیفاکت په نامه سره دی اوس ریوربریشن ارتیفاکت کې موږ دوه ټایپونه د دې لرو یو وی د مثال خبره یو وی چې د اغا د کامیت ټیل په نامه سره یادېږي د کامیت ټیل ارتیفاکت په نامه سره یادېږي دا یو ده او دویم چې ده هغه د رینګ داون په نامه سره یادېږي رینګ داون ارتیفاکت
دا دوه دانې دي. دا هم د ریبربریشن ارتیفکت انواع دي دا دواړه. فرق په دې کې چې شه ده په کامیټل ارتیفکت کې او په رینګ داون کې دومره ډیر زیات تفاوت نشته، ډیر کم باریک تفاوت پکې دا دی. رینګ داون سوري بخښنه غواړم، کامیټل ارتیفکت چې دی د هغې کله کله مثال خبره که د یو ګیس ساحه وي، یعنی یو ببل ګیس دی، یعنی ګاز دی په داخل د ابډومن ساحه کې یا په کولمو کې یو ببل د ګیس دی موجود دی. کله چې ساوند په دې ګیس دا ساحې ته رارسیږي نو دا پخپله دا ساوند بیا په داخل د دې کې اپ اینډ ډاون اپ اینډ ډاون همدا حرکت کوي چې کښته پورته کیږي او دلته کښته په مساوي ډول سره، خو ډېر نږدې مسافه وي. د دې صرف فرق په همدې کې دی چې د دې مسافه سره ډېره نږدې وي. دا بیا د کامیټ ټیل په نامه سره یادیږي. بیا د دې تصویر تقریبا داسې یو شکل ورکوي، پورته ډبل او کښته بیا داسې نری سره، نو دا داسې تقریبا داسې یو عکس ورکوي. ډاکټر صاحب داسې یو عکس ورکوي په کښته د دې دا مسافه سره ډېره زیاته نږدې وي. دا د یو کامیټ ټیل په نوم سره یادیږي. او رینګ ډاون چې دی دا بیا تقریبا له دې نه هم نږدې دی. دا هم ریورببریشن ارتیفکت دی رینګ ډاون. په رینګ ډاون کې بیا داسې کیږي لکه بیخي ډېر سره نږدې وي، بیخي ډېر. همدغه ریورببریشن ارتیفکت دی خو فاصله یې سره ډېره زیاته نږدې ده. دا دغسې یو شکل ورکوي. دا بیا د رینګ ډاون په نامه سره یادیږي. دا رینګ ډاون چې دی اکثره مونږ په هغه کې ګورو لکه پروستاتیک هارت والوز، کله چې یو والو د زړه چین شوی وي او تغیر یې کړی وي، یعنی یو بل غم ورته اچولی وي، بل والو ورته اچول شوی وي، کېدای شي په اصلي والو د زړه کې څه مشکل و نو مجبور تبدیل شي، نو دغه یو هیومن میډ یا یو بل والو ورته اچول شوی دی. کله چې هغه والو خلاصیږي او بندیږي، که مونږ وګورو که دا خلاص شکل د والو وي، نو والو خو واضح خبره ده چې د سیسټول او ډیسټول په وخت کې خلاصیږي او بندیږي، نو که دا خلاص شکل د والو وي د بندېدو په وخت کې دې خواته راځي، بیا خلاصیږي بیا بندیږي. کله چې وګورئ په دغه لاندې ساحه کې مونږ تاسو لکه د یو والو او د بل والو ترمنځ ډېر یو باریک او کمه ساحه دلته منځ کې پاتې کیږي، دا ساوند په دغه نقطه کې بند پاتې کیږي. همدا تصویر بیا تاسو ته ښکته په دې شکل سې ورکوي لکه دا، لکه دا چې دی. ځکه اکثره والبونه چې دي ډاکټرانو دا داسې یو د ډیسک شکل لري سره، کنه داسې یو ډیسک دی چې خلاصیږي او بندیږي، د ارتفیشل والبونه چې په زړه کې لګیږي. یا نور مثالونه هم د دې کېدای شي، زه به تاسو سره بعضې تصویرونو کې شریک کړم. نو دغه بیا په داسې یو هایپر ایکویک لین په شکل سره ورکوي. فرق د دې درې واړو ترمنځ دا دی، دا یو عمومي جنرل نوم دی د ریورببریشن ارتیفکت. ریورببریشن ارتیفکت دا یو جنرل نوم دی د ریورببریشن ارتیفکت. کامیټ ټیل او رینګ ډاون د دې انواع دي. نو دا یو ریورببریشن ارتیفکت دی چې موږ ګورو چې ایکولی سپیسز دی دغه کوم ځای کې چې ساوند بند پاتې شو، او بیا د دې ترمنځ چې دغسې لږه ساحه ډېره تنګه شي یا ډېر کمه مسافه په منځ کې موجوده وي. لکه ښه مثال یې د دې یو د هغه دا دی چې ببل ګیس یا دغه کومه پوکڼۍ ګانې چې جوړېږي، یا هغه ګیس چې په داخل د کولمو کې جوړېږي یا په بله ساحه د بدن کې جوړېږي، او مونږ په هغه ساحه کې عکس اخلو یا هغه ساحه سکین کوو، نو هلته چې کله ساوند بیا دغه ببل ته راځي بیا دغسې یو دغه ورکوي تقریبا دغه شکل سره ارتیفکت ورکوي. او مونږ یې د کامیټ ټیل په نامه سره یادوو. او بلې د رینګ ډاون په نامه سره و چې دا بیا ډېر زیات سخت ریفلکټورز دي چې هلته ساوند رسیږي او هغه ساوند په هغه ساحه کې بند پاتې کیږي. نو بیا مونږ ته تقریبا دومره دا سپیس دومره نږدې وي سره، یا دا فاصله دومره زیاته نږدې وي د دې یو خط او د بل خط ترمنځ چې یو هایپر ایکویک لین مونږ ته ښکاري. حتی نشو کولی چې ډسټینګویش یې کړو، د دې تفریقي تشخیص بیا کولی نشو چې آیا دا یو سپین لین دی، یو هایپر ایکویک سټریټ لین دی، او په چرته د ترمنځ مسافه شته دی هم او کنه. نو دا ریورببریشن ارتیفکت دی، دا دوه انواع دي. ها، د دې د حل لارې څه شي؟ دا یو مهم سوال دی. دا به مونږ د دې مشکل به حلو څنګه؟ ډاکټر صاحبانو، د دې د حل لپاره یوه بهترینه لارې دا ده چې تاسو خپل انګل ته تغیر ورکړئ. یعنی مثال خبره، کله چې تاسو له هر ونډو نه چې سکه عکس اخلئ، که چېرته په دې نقطه کې هغه سترانګ ریفلکټورز موجود و او دا ساوند ما دې خوا نه راتللو، په دې انګل نه مې اخیسته او بیا لاندې دا یو ارتیفکت ورکو چې رینګ ډاون ارتیفکت د ریورببریشن ارتیفکت په نامه سره دی، یا به رینګ ډاون او یا به کېدای شي کامې تیل وي. نو یوه لارې دا ده چې انګل ته تغیر ورکړئ. سکینینګ، د سکینینګ ونډو مو له دې خوا نه استعمال کړئ. په دې ترتیب به تاسو کولی شئ چې دغه ساحه چې له مونږه زمونږ د عکس اخیستو نه بند پاتې وه، یعنی دا یوه هایډن یا یوه هیډن یا یوه پټه ساحه وه، دا به راښکاره شي. یو لارې دا ده انګل، یو انګل ته تغیر وکړئ. هغه زاویه چې تاسو ته سکین کوو هغې ته تغیر وکړئ. یعنی که چېرته مثال خبره، زه د زړه پاراسټرنل لانګ اکسس نه عکس اخلم،
درست دا چې زما د پورته نږدې د سترنوم ساحې سره لیف سایډ ناخلم کولای شم چې لږ زره حرکت ورکم یا تغییر ورکم تر څو کومه ساحه کې چې رنګ ډاون یا کامیت ټیل ریورېبریشن آرټیفیکټ جوړ شوی دی لږ به ساحې ته تغییر ورکوو، یعنی د ونډو به لږه تغییر ورکوي، هغه اکوسټیک ونډو ته لږ زره تغییر ورکوي، یو بل انګل نه دا وکړي تاسو. دا یوه د حل لاره ده. او بله د حل لارې چې دا د هرمانیک په نامه سره د هرمانکس په نامه سره یو بټن ده ستاسو په ماشین کې یا یونټ کې هرمانکس استعمال کوي. ډاکټر هرمانکس کې غټ کمال دا دی، چې درته دا غټم هرمانکس نوټ شې نه کوي. دا هرمانکس چې دی دا ستاسو دغه کوم ایمیجونه چې دي یا دا کوم فریمز چې دي دا درته اوریج کوي، یعنی په دې معنا که چېرته په له دې ساحې نه ساؤنډ راځي. دا هرمانک یو ډېره لویا هغه ده ډاکټر صاحبانو، یو غټ بحث دی، په دې به انشاءالله یو ورځ دغه درکومه درته درس به پکې ووایو چې تر څو پوه شي هرمانک کوم ځای کې استعمالیږي او څه دپاره استعمالیږي. که دا زما د ساؤنډ موجي وي او ښکته خواته روانې دي زی سکینینګ لاینز دي، نو دا سکینینګ لاینز چې تر څو دغومره دي موږ کولی شو د هرمانکس په اکټیویشن سره تاسو دې سره اضافي سکین لاین زیاتوي اصلا. او هرمانکس نور چې شي ته نه وي ډاکټر صاحبانو، هرمانکس اصلا د ریسیونګ فریکوئنسي ډبل والی دی، یعنی هغه فریکوئنسي چې تاسو ډبل د فریکوئنسي بیرته چې ښکته خواته ریفلیکشن راځي هغه ډبل کوئ تاسو په دې باندې. نو د دې هرمانکس په آن کېدو سره چون ریفلیکشن موږ ته زیاتېږي په هغه ساحه کې چې موږ څه شی نه لیده مخکې او یو آرټیفیکټ موجود وي، هرمانکس دوه کاره کوي. یو ریفلیکشن زیات راځي له دې ساحو نه معلومات راوړي، او بله پکې غټه خبره چې ده مشره خبره بل ادا ده ډاکټر صاحبانو، کله چې دا ساوند ښکته خواته ځي هرمانکس په آن کېدو سره د ساوند یو قانون دا دی په ساوند کې چې ساوند مستقیما ځي هغه اناتومي هیټ کوي او بیرته تاسو خواته راځي، ډیپینډ په دې کې چې انګل هم چیرې، خو یعنی بیرته هغه ریفلیکټور پورې رسیږي او بیرته ښکته غږي. په هرمانکس آن کېدو سره لږ زره دا تغییر د انګل کوي دا ساوند په خپله، هغه ساحې نه تاته معلومات راوړي په کومه ساحه کې چې مونږ چې شې نشو لیدلې، چې دا بیا وروسته په یو بل آرټیفیکټ کې هم کار کوي چې د شادو په نامه سره دی، پوزیټیو شادوینګ چې کله مونږ یو سترونګ ریفلیکټور موجود وي او دا غینه ساوند کته نیسي او جنریشن صورت نیسي، په هغه صورت کې هم مونږ بیا کولای شو چې هرمانکس آن کو او ګورو یا سپیشل کمپاونډینګ، نو بیا مونږ کولای شو چې دا ساحه ووینو. دغه دوه د حل لارې دي. زه یو څو عکسونه تاسو سره شریکوم، یو د قلم سره اوسېږئ ډاکټر صاحبانو، زه یو د تاسو سره زه به تاسو سره دا یو څو عکسونه شریک کړم په دې ترتیب. مربوط ته همدې رنګ ډاون آرټیفیکټ په نامه سره یا د کامیت ټیل آرټیفیکټ په نامه سره دا چې یو څه مثالونه دي الله دې وکړي چې په باندې ورسېږئ پوه شئ. دغه یو عکس دی، دا یو پروستاتیک هارت والو دی چې تغییر کړی دی، یو والو بل اچولی دی، هغه اصلي والو د انسان چې و البته کلسیفیکیشن یا هره قصه چې وه مجبور و چې بلې تبدیلي کړی دی، نو د هغه تبدیلۍ نه وروسته کوم پروستاتیک والو چې اچولی دی دا یو مونګورو په دې ساحه کې، دا زمونږ یو رنګ ډاون آرټیفیکټ دی، دا ډېر قوي سترونګ ریفلیکټور ساوند په دغه نقطه کې بند پاتې کیږي. نو هماغه دغه چې دي هغه کوم مسافه کې چې بند پاتې شوی دی د هغې عکس ښکته ورکوي انفیریرلي. دا یو ورېږه چې دلته زه تاسو سره یو بل عکس هم شریک کړم، دا یو عکس دی، بخښنه غواړم چاته لږ وخت ماته راکوي ډاکټر صاحب. دا هم د ریورېبریشن آرټیفیکټ یو بل عکس دی چې دا په خپل ریورېبریشن آرټیفیکټ معرفي کوي، دا عکس دی چې په خپل ریورېبریشن آرټیفیکټ دی، دا یو فورینګ باډي دار شي چې دی ساوند په هغه ساحه کې بند پاتې شوی، دغه مسافه چې تاسو ګورئ په دې ساحه کې ساوند به همدغه مسافه په تکراری ډول سره تاسو ته دا درکوي. دا دا اوس یو هغه ډاکټر صاحب چې هغه مثال خبره تاسو د مریض ریفر کړی دی هغه کېدی شي د الټراساؤنډ سره کوم د الټراساؤنډ نالج ونه لري یا کوم بخش د دنه دی یا دې سره کوم معلومات پکې ډېر ونه لري، نو هغه د پاره دا اوس یو یو غټ کوېسچن مارک دی چې دا څه شی دی په عکس کې دا تا ماته څه راغلی. حالان چې دا یو آرټیفیکټ دی ریورېبریشن آرټیفیکټ په نامه سره یادیږي او همدغه ایکولی سپیس
چې کوم ځای کې دغه مونږه دا ساوند باونسینګ کوي او بند پاتې دی کته پورته کېږي همدا کته پورته د ساوند عکس بیا ښکته ورکوي په دې ساحو کې دا یو ریوربریشن آرټیفیکټ دی ښکته خیر شاډو ده هغې سره زمونږ کار نشته دی زه تاسو سره یو بل تصویر هم شریکومه ماته لږ وخت راکړئ چې بل کوم تصویر ودلته دا هم کارم سیوانو زه به دا عکس هم تاسو سره شریک کوم دا چې ټول شریک کړی بس صحیح راشي زه فکر کوم نه لکه چې داسې صحیح نه راشي زه فکر کوم دا هم یو عکس دی رفت صاحبانو تاسو یې کتلی شئ د دې ترمنځ یو مسافه شته دی داسې یو ایکولي سپیس دی خو ډېر زیات سره نږدې دی نو دغه بیا د کامک ټیل آرټیفیکټ په نامه سره یادېږي دا بیا یو کامک ټیل آرټیفیکټ دی یو اخرنی عکس بل هم درسره شریکومه بیا به انشاءالله نور ستاسو وخت نه نیسم دغه یو ډېر ښه مثال د ریوربریشن آرټیفیکټ دی دغه اخرنی عکس دی دغلته مونږ تاسو ته ښکاري لږ ذره عکس ډېر کوچنی هم دی خو بیا هم راځئ چې لوی وکړو اسانه طریقه ده دغه ده دغه یو ریوربریشن آرټیفیکټ دی ساوند اصلا په دې نقطه کې بند پاتې شوی او ښکته ټول یو هغه دی مقصد یو آرټیفیکټ ورکړی دی نو بیا چې تر څو ښکته ځي چونهلته خپله دا آرټیفیکټ هم خپل هغه سټرینت او انټنسیټي د لاسه ورکوي نو بیا ښکته ډېر نشو لیدلی ښه راټ صاحبانو الله دې وکړي چې له دې نه مو څه استفاده کړې وي دغه د ریوربریشن آرټیفیکټ په نامه سره یادېږي یا ورته انګل تغیر کوي هغه کومې نقطې کې چې تاسو خپل عکس اخلئ ونډو ته هم تغیر ورکوي اکوسټیک ونډو ته لږ ذره تغیر ورکوي یو بلې نقطې نه وکوي او یا مریض ته لږ حرکت ورکوي یو خواته بل خواته یا هم هارمونیکس یا سپیشل کمپاونډینګ دا هم آن کوي کېدای شي دې سره هم ستاسو تصویر ښه شي او تغیر وکړي نو دغه د حل لارې دي دغه آرټیفیکټ د ریوربریشن آرټیفیکټ په نامه سره یادېږي که بیا هم کوم سوالې پوښتنې تاسو کولی شئ چې په کامنټ کې پرېږدئ انشاءالله کار به پرې وکړو او نورو مثالونو ته به واضح کړو ښه ښه ده وبعد اوسئ نور مو ډېر وخت نه نیسم او انشاءالله منتظر اوسېږئ د نورو آرټیفیکټونو په هکله چې آرټیفیکټونو سلسله ده آرټیفیکټ ډېر زیات مهم هم دي بې حده ډېر مهم دي ځکه چې نه غواړو چې غلط انټرپریټیشن وکړو ترجمه غلطه وکړو او یا هم مریض ته کوم مشکل پیدا شي زمونږ د غلط فاینډینګ په وجه باندې یعنی زمونږ د اشتباهاتو په وجه باندې ښه ده وبعد اوسئ په لوی رب مو سپارم د الله په امان ښه ورځ ستاسو لپاره